سلامونه او نیکی هیلی د انعکاس راډیو درنو اوریدونکو او د زرپان د خبرونې خوګو مینوالو ستړي مشي. تاسې تیرو کې د تالند ناول دیار لسمه برخه را سره اوریدلې وه. اوس مو د دې ناول څوار لسمه برخه ته هرکلای کوم. هیله ده چې د دې برخې تر پایه هم زموږ ملتیا وکړئ. په تیره برخه کې تر دې ځایه را رسېدلي وو چې ترور مې راووتله، زه یې دننه بوتلم. تر روغبړ وروسته ووته او ماته یو ګیلاس نشهیي شربت راوړل او ویې ویل، زه چې هر څه ووایم ستا به باور نه کیږي، راځه چې یو پوه سړي ته دې بوزما، ستا ستونزه به اسانه کړي. د پسه غوندې په ترور پسې روان شوم، یوه ارواپو ته یې بوتلم. دا چې له دې وروسته څه پیښیږي په دې برخه کې سره اورو. لکه ماشوم زده کوونکی چې درس تشریح کوي، د لیدا اروایي حالت مې ورته څرګند کړ. د هغه هرې پوښتنې ته مې ځواب ورکوه. کله چې څېړنې پای ته ورسېدې، زما ترور ته یې وکتل او په سترګو یې ترې د تلو اجازه وغوښته. ما ته یې وویل، ستا مېرمن اروایي ناروغه ده، کیدای شي دا حالت د لیونتوب حد ته ورسېږي، یعنی زیات حسد او بدګمانۍ به یې راښکېله کړي. د اروایي تحلیلونو له لارې د دې ناروغۍ درملنه سخته څه چې ناشونې ده، ځکه باور لرم چې هغه ځان ناروغ نه ګڼي او نه غواړي له ډاکټر سره مرسته وکړي یا یې پوښتنې ځواب کړي. په دې وروستیو کې ډاکټر فریمن ناروغانو ته د سترګې په یوه کونج کې پیچکاري ور لګوي. ښایي په سلو کې شپېته داسې ناروغان روغ شي، خو دا څرګنده نه ده چې ستا ناروغ به دغه کار ته غاړه ږدي او که نه. زما په اند اوس خو غوره لار دا ده چې سره بیل شي، ښایي ستا په نه لیدو سره یې دغه ناروغي کمه شي. ومې ویل، دغه بیلتون باید څومره وخت ونیسي؟ دوه یا درې کاله. خو بیا هم ویره په کار ده چې تر دې مودې وروسته بیا سره وګورئ، دغه ناروغي بیا ورمخه نه کړي. که ته د دې مېرمنې له روغتیا سره مینه لرې، نو باید سره بیل شي، دا قرباني ورکړه، له بل چا سره واده وکړه. زه ستاسو د ژوند له ځانګړنو خبر شوم. باور لرم که تاسې هغه پرېږدئ، نو له میچل سره به واده وکړي، ځکه چې د غصې په وخت کې د هغې نوم په خلا اخلي. څرګنده ده چې د هغه په بیلتون خوابدې ده. ترور مې په مینهناک نظر را وکتل، اسویلی ویس او ویې ویل، له ناچارۍ څخه زه هم همدغه لارښوونه درته کوم. څه وکړو؟ مینه خو له قربانۍ او سوس پرته نه شي کیدی. تا او میچل دواړه زما زمن یاست، ما ته توپیر نه لري. اوچت شوم او د هغه مینه وژونکي ارواپو له لاسه مې تندې ته ټک ورکړ او په واټونو کې روان شوم. سر مې دروند و او زنګنونه مې د کمزورۍ له وجې کږېدل. زړه مې پر سینې فشار راوړ، په ستونزو مې ساک خله، ستونی مې له ژړا ډک و او په زړه کې مې د اوښکو سیل روان و. حیران وم چې خلک ولې راڅخه تیریږي، خو زما الوتی رنګ، بې نوره سترګې او لړزان د غړي نه ویني او نه پوهیږي چې کوم درد لرم. حیران وم چې ولې نشم کولی. په ذهن کې مې دوه تصوره سره وتړم، یو پټ لاس لیدا، هغه تر ورځو روښانه شپې او تر شپو تیارې ورځې، میچل اروایي ناروغي، د مادلین بیلتون، مور او زرګونو نورو تصورونه د وړو میخونو غوندې زما پر سر راټک وهل. د خیال هغه ټوټې او نیمړی بدن مې د خلکو له سترګو پټاوه. له یوه واټ څخه بل ته ورننوتم، یو خلوت او غلی ځای مې لټاوه چې له شرمه د خپل زړه ټولې خبرې ځان ته وکړم، وای ورم او زارۍ وکړم. یوه ځنګله ته ورسېدم، د رود پر غاړه پر یوه اوږده څوکۍ وغځېدم. یو وخت مې پام شو چې له بدن څخه مې اوبه څاڅي، باران او ما هم ژړل. تر پښو لاندې مې یوه نرۍ ویاله وبهېده چې اوبو میږیان او نورو واړه موجودات له ځانه سره وړل. هغو خوارانو لاسونه او پښې وهلې، ښایي چغه به یې وهله خو څه ګټه یې نه درلوده. لیدل مې چې طبیعت له ما سره هم همداسې کوي. لیونۍ او بې شعوره لیدا د طبیعت لاس دی چې ما نیستۍ ته ورکاږي. زه چې څومره نارې ورته وهم نه یې اوري، څومره چې زغم وکړم بیا هم نه پوهیږي. ذهن ته مې راغلل که دغه میږیان د دغه وړو ډبرو غوندې بې ځانه او بې ارزښته شیان وایي، اوس به د طبیعت په ظلم او ستم کې نه کړېدل. زما مرمان شو چې کاش کې مړ وای،
بیا مې د هرې ستونزې د حل کیلي لاس ته ولویده. یاد مې شول چې ویلی مې وو که تر درې ورځو پورې مې دا ستونزه واره نه شوه ځان به وژنم. خو هغه ورځ مې ستونزه نور هم درنه شوې وه. له ځان سره مې وویل د تشویش او اندېښنې وړ خبره نه ده، د مرګ په یوونو په زرګونو غوټې خلاصیږي. دغه ډاډ مې زړه تکیه کړه او سا شوه. له ځان سره مې سوچ وکړ که د لیدا له زندان څخه ناڅاپي وتښتم او هیلن ته پناه یوسم، خو هغه پناه تر دې زندان راته ویرونکي وپرېښېده. داسې ښکارېدل لکه زه چې زړه او سا پرېږدم او یو مړه کالبوت ته پناه وړم. فکر مې وکړ که په دنیا کې وګرځم او مادلین پیدا کړم خو ته به یې ولویږم. خو بیا مې ارمان راغی هغه وجود ته چې زړه یې له بل چا سره وي. ولې ستونزې وزېږوم؟ چیغه مې کړه. نه، چیغه مې کړه، نه، هېڅکله هم نه. زما لپاره د لیدا وجود ښه پناه ده. د هغې ظلم او ستم په هېڅ قیمت نه پلورم. په دې هکله هېڅ فکر هم نشم کولی چې زه دې ژوندی اوسم او لیدا دې زما نه وي. د نورو جنت زما زندان دی او د هغوی زندان زما جنت. زما لپاره هوښیار او لیونۍ یوه ده. زه د هغه موازون اندام او ښکلي صورت پرستش کوم. آیا بتپرستان له خپلو بوتانو څخه عقل او شعور غواړي؟ ټوله ورځ له انسان خورو خیالونو، لیونتوب، ناکامۍ، شک، ویرې او لالهندۍ سره لاس او ګریوان وم. په لوږې، ستړیا او باران نه پوهېدم، تر دې چې بدن مې له حس څخه او مغز مې له فکر څخه پاتې شو. لکه حیوان چې خپل استوګنځي ته ځي، خپل کور ته لاړم. د هغې وږې زمری په اړه مې چې په کور کې راته ناسته وه هېڅ فکر ونه کړ. لیدا په پراخه ټنډه زما هرکلی وکړ. پرته له دې چې زما د نشتوالي یادونه وکړي، زه یې د ډوډۍ میز ته بوتلم، کېناستو، ومې وویل، ټوکې مو وکړې، وام اورېدل. خو باور مې نه کېده چې زه دې ویښ اوسم. ګمان مې کوه ویده یم او د طبیعت زړه راباندې سوی دی. زما له ازاره یې لاسه خیسته. د لیدا له سره یې غلا کړی، عقل بیرته ورکړی دی. هیله من وم. لیدا مې ټینګه کړه او ومې ویل، آیا دا رښتیا ده؟ تا هغه بدګماني او بې ځایه خیالونه له سره لرې کړل او وپوهېدې چې زه درسره مینه لرم؟ ته پوه شوې چې زما سترګې تر تا ښکلو ته نه ګوري او نه به وګوري؟ آیا اوږده او له غوسې ډکه خندا یې وکړه. په ټولو وپوهېدم او اوس مې تصمیم هم نیولی، خو ته به پوهېږې چې زه څه تکل لرم. ډېر ژر به پوه شې. رښتیا راشه درته ووایم چې ما نن څه وکړل. د هیلن دوی کره لاړم. څومره ښه معصومه نجلۍ ده. هغه مې له اشتباه څخه وایسته، لکه څنګه چې هغسې مې ور وپېژندلې. ستا د یولسو معشوقو نومونه مې ورکړل. له سګرټ خرڅوونکي څخه نیولې تر هغې ډوډۍ پلورونکي سپین سرې پورې ټول نومونه مې د پټو پولیسو د لس له مخې ورته ولوستل. دولسم نوم د هیلن و. ورته مې وویل، ای بیچاره نجلۍ، د دې شهواني ناروغ په خبرو مخه ته وزه. هغه دروغجن دی، هغه وحشي حیوان دی چې تر اوسه یې ډېر کسان داړلي دي. تا هغسې مه کېږه، له منګولو یې وتښته. ما ویل، هیلن ژړل، زړه مې پرې وسو. ومې لیدل هغه هم ستا د هغه نورو معشوقو غوندې درباندې مینه وه. ورته ومې ویل، ای نادان نجلۍ، د دې یو ساعت پر ځای باید ټول عمر وژاړې. لږ سمه شوه، قول را کړ چې نور به تا هېروي. زما څخه یې هم قول واخیست چې تا به نیکمرغه کوم. هغې له هیلن سره د کتنې خبرې کولې. زه د شرم، درد او ارمان له کبله ویلېدم او پر ځمکه تویدم. د لیدا له څو شېبو چوپتیا څخه غلط پوه شوی وم. په زړه کې مې چیغه کړه، ای مرګیا، ومې ژغوره. اوچت شومه او ومې ویه، غواړم تر خوب مخکې مجلې او ورځپاڼې ولولم. وی ویل، ټول مې پر میز ایښي دي، زام زم چې ویده شمه، ځکه د کار لپاره باید ښه قوه ولرم. د میز تر شا کېناسته او یوه یوه ورځپاڼه مې اړوله، خو لکه ګرد سره چې سواد نه لرم او نشم کولی څه ولولم. ګمان مې وکړ دغه ستونزه د حل یوه لاره لري چې هغه مرګ دی. خو په دې ویرېدم چې په دې دنیا کې دې ونه اوسم او لیدا دې ونه ګورم. د ځان وژنې فکر مې له سره لرې کړ او ترې وتښتېدم. په مجلو کې مې یو کاغذ ولید، هغه مې پرانیست.
میچل لیکلی و زما بدمرغه ویلی یاما ترور دی هم داوز مال دفتر څخه ووتا راغلی وه چې ستا د بدمرغۍ او ستونزو یادونه راته وکړي د ژوند پر ستونزو دې وپوهېدم زړه مې در باندې وسو څه وکړو روزګار د هر نعمت په پښو کې په سلګونو کړونه لیکلی دي که ته ښکلی نه وایې نه دې شول کولی لیداره څخه بیله کړي څرنګه چې تجربه دې نه درلوده نو ګمان دې کاوه چې میرمنې یوازې په ښایست راضي کیږي په دې نه پوهېدې چې میرمنې له پیسو او شتو پرته په بل څه نه قانع کیږي لیدا ته چې دا لیونتوب په یاد شوی وجه یې دا ده چې هغه زما څخه د بیلتون له کبله ارمان کوي ستا دغه بدمرغي هغه انتقام دی چې طبیعت یې زما لپاره له تا څخه اخلي ځکه ما په دغه دوو کلونو کې زیاته څه وکړه خو په زړه کې مې د لیدا د مینې اور مړ نه شو کړای تر هغې لس ښکلې نجونې مې ترلاسه کړې خو یوې هم د هغې ځای ونه نیو زه له تا څخه کومه ګیله نه لرم نړۍ د مبارزې ډګر دی ما له تا څخه یې لس واخیسته تا هم زما څخه لیده د تیرو پیښو یادونه کومه ګټه نه لري غوره دا ده چې د دغه ستونزو د آبارۍ لپاره یوه غوره لاره ومومو یعنې ستا د ژوند او زما د زړه ستونزې د هغه ارواپو او ستا د ترور د څرګندونو له مخې د لیدا درملنه یوازې دا ده چې در څخه بیله شي البته ته د ارواپو خبره منې خو ګمان نه کوم چې وکړی شي د بیلتون غم ته اوږه ورکړي تر هغه وخته چې ریښتینی مین ونه بوسي او د معشوق لپاره هر ستونزه او هر درد ومنې خو ریښتیا ووایم دا خبرې ټولې کتابي دي ریښتینی مین نشي کولی یوه دقیقه هم له معشوق څخه بیل ووسي په داسې حال کې باید یو بهرنی لاس له مین سره مرسته وکړي چې خپله دنده ترسره کړي اوس هغه بهرنی لاس زه یم چې تا په زوره له لیدا څخه بیلوم سبا ته ستا د غوښتنې لپاره عرض کوم څرنګه چې ته نشې کولی زما پیسې بیرته راکړي زندان ته به لاړ شي او زه به لیدا خپله کړم په دې توګه به تا له دغې اندېښنې لیدا له دغې لیونتوب او ځان د ناکامۍ له درد څخه وژغورم کله چې لیدا زما شوه تا له زندانه باسم او د زده کړې اسانتیاوې درته برابروم که ریښتیا هم لیدا در باندې ګرانه ده لاسونه ورته ورکړه چې کله ته زندان ته ځې له ځنډ پرته ځان ماته راوسپاري ستا د اکا زوی او ستا دوست میچل د میچل دلیلونه ښه او منطقي وه د هغه له غوښتنې سره سم باید زندان ته تللی خو دوه نور مسؤلیتونه مې هم درلودل چې له خپلې وینې پرته مې په بل څه نه شول ترسره کولی یو د مادلین د ټول عمر هوسایي او بل مې د هیلن بری له منځه وړی و هاهو غوڅ تصمیم ته د رسېدو او له هغه حالت څخه د خلاصون لپاره دغه کسانو ته اړ وم چې خپله غوښتنه راڅخه وکړي په دې توګه به وکولی شم په ځانوژنې لاس پورې کړم له دې پرته مې نور څه نه شوای کولی لیدا مو وویل چې غواړي کوم لوی کار وکړي هغه لوی کار خو یوازې همدا کیدای شي چې ما پرېږدي او لاړه شي له لیدا پرته زما بله پناه قبر او مرګ و ته به مړ یم او د لیدا له شکنجو او زندان څخه آزاد شوی یم هوسا د خوب کوټې ته لاړم چې ویده شم لیدا پر کټ ناسته وه او دومره په فکرونو کې ډوبه وه چې زه یې نه لیدم تندی یې ټینګ نیولی و مخې سوره اوښتی و په څیره کې د کرکې حیرانۍ او ویرې نښې له ورایه ښکارېدې هېڅ مې ونه ویل وغځېدم خو نه مې غوښتل ویده شم غوښتل مې لیدا ویده شي او راوچت شم د وروستي ځل لپاره مې خپلې سترګې د هغې په جمال خړوبې کړم هسې هم سبا ته د هغه سیند تر څنګ ځان وژنه کوم د هغې څیره به مې په سترګو کې ژوندۍ وي یو ساعت وروسته اوچت شوم څراغ مې بل کړ خو ومې لیدل لیدا هماغسې ناسته وه ویې ویل ولې نه ویده کېږې ومې ویل غواړم تر خوب وړاندې مخکې له دې چې سترګې مې سره ورشي ستا صورت او اندام وګورم ویې خندل او ویې ویل ښه راته وګوره دا به وروستی ځل وي چې ګورې مې سبا به ستا له دغه ښکلو سترګو څخه بېغمه یم د دې پر ځای چې د هغې ننداره وکړم مخ مې واړه او په ژړا شوم په ژړا کې خوب راغی خوب مې لیده چې مړی یم او په هغه سیند کې ډوبېږم لیدا او میچل د سیند پر غاړه ولاړ دي او زما ننداره کوي په همدې خوب کې ډوبوم چې ناڅاپه وسوځېدم
اور می واخیست، لزای اوچت شوم، سراغ می بل کرد، خوبل نشو. پاغت یاره که می چیغی کردی، لیدا، مرست را سر وکڑا، دلیدا چیغی هم اوچت شوی. ای وای، آیا مادا کار وکر؟ مادا جنایت وکر؟ آهو، لما پرات خوب کوتا که بل چوک نو. نور می چوانه وریدن، کلا چی پسد شوم، ده کمی خزی نره غگ می واو ورید. اچ خوری، ومی وی. الیدا، ات الیدای، غگ دیوالی بدل دی، الیدا نشتا. زد داکتر مرسیالیم، دار اختون دی. زی والی دل ترا بستلیم، سترگی می والی چه نوینی، ده زواب پر زایم ده جڑا و سلگیو آواز واو ورید. ومی وی. اولی، اچ شوی، را بانده و رحمی گی، را تبو وایاز. هغه ژړغوني غږ راته وویل ستاسو سترګو ته زیان رسیدلی، درملنه به یې وشي، له بده مرغه ستاسو سترګې لیدل نشي کولی. چیغه مې کړه، چاړون کړم. او وپوهېدم، الیدا اوس چیرې ده؟ ولې مې پوښتنې ته نه ده راغلې؟ ویې ویل په زندان کې ده. ناره مې کړه، دوی نه پوهیږي چې هغه لیونی ده، هر څه چې یې کړي له ما سره یې کړي، زه یې بخښم. بیا به یې سده شوم، کله چې پسد شوم د یو نارینه غږ مې واورید چې زما پوښتنه یې کوله. ویې ویل زه ډاکټر یم، ستاسو پر حال ډېر تعصب راځي، خو زما لارښوونه درته دا ده چې د دې ډول دردونکې پیښې په وړاندې زړور واوسي. خدای چې پر ړندو کوم مسؤلیتونه ایښي، هغوی یې په نره له کوم شکایت پرته ترسره کوي. ومې ویل زه د خپلې معشوقې په لاس ړوند شوی یم، زه کوم شکایت نه لرم. که زندان ته مې هم بوزئ، زه نه ویرېږم، خو تر هغه وخته چې لیدا په زندان کې ده، له ما څخه زړورتیا او زغم مه غواړئ. ویې پوښتله ته ولې باید زندان ته لاړ شې؟ د میچل پور راباندې دی. میچل څوک دی او څومره پورې در باندې دی؟ ټوله کیسه مې ورته وکړه، خو زما د کیسې لړۍ دومره اوږده شوه چې د ژوند پیل ته مې هم ورسېده. یو وخت مې پام شو چې ډاکټر ته مې د ژوند ټوله کیسه کړې ده. تر لږې چوپتیا وروسته یې زیاته کړه، آیا امکان لري په دې موده کې چې دلته یاست د خپل برخلیک کیسه بیا تکرار کړئ؟ ومې پوښتل تاسې غواړئ ما بوخ کړئ چې خفګان راباندې برید ونه کړي؟ خو تر هغه وخته چې لیدا نه وي آزاده شوي، زه به هوسایي ونه لرم. سبا ته یې ډاکټر ښاغلی چې لیکوال هم و له ما سره معرفي کړ. د هغوی په غوښتنه مې د خپل ژوند ټول داستان بیان کړ. هغه لیکوال پر شا وټپولم او ویې ویل خوشحاله واوسه، که څه هم دغه پیښه ستا د بدمرغۍ لامل شوه، خو کولی شي ستا بدمرغۍ کمې کړي، یعنی ستاسو مادي ژوند به تر پایه سنبالیږي. زه دا کار کوم، زه ستاسو دغه برخلیک لیکم، یو خپرندوی پیدا کوم چې در څخه راویی نیسی. بله ورځ د یو کتابتون مشر راغی او له ما سره ژمنه وکړه چې دغه کتاب په بدل کې به زیاتې پیسې راکوي، او تر ټولو وړاندې به د میچل پور چې د هغه پیسو په وړاندې ډېر لږې ښکارېدې ورسپاري. د لیکوال او ډاکټر په لارښوونه مو وپتیله چې د لیدا په محکمه کې هم له هغو پیسو څخه کار واخلو. د زرپانې د خپرونې ډېرو قدرمنو مینوالو، د تالند ناول څوارلسمه برخه مو هم دومره وه چې ما واحدالله مان د خپل تخنیکي همکار حکمت الله صاحبزاده په ملتیا درته وړاندې کړه. تر بیا او بلې برخې، د الله په امان.